ډاکټر صاحب، که راته وایست چې کولیسترول څه شی دی او پر څو ډوله دی؟ سلامونه او نیکی هیلې، بیا هم ډېر خوشحاله یم ستاسو سره په پروګرام کې. او خپل سلامونه ستاسو اوریدونکو ته هم تقدیموم. کولیسترول هغه ماده ده چې د انسان بدن ورته ضرورت لري، یعنی په وجود د دې که په بدن کې ډېره سي مضره هم تمامېږي، خو په عادي ډول سره په نورمال اندازه سره د انسان بدن ورته ضرورت لري. کولیسترول په د انسان په بدن کې د حجراتو د دیوالو په جوړولو کې رول لري، همدارنګه د بعضو هورمونونو د جوړېدو لپاره پیشقدمه ماده ده. په تور مثال کې موږ د استروجن هورمون څخه نوم اخلو، یا هم د ټیستوسترون هورمون څخه نوم اخلو. د دې هورمونو د جوړېدو لپاره یو پیشقدمه ماده ده، یعنی په دې معنی که د انسان بدن کې کولیسترول وجود نه لري، دا انسان بدن نشي کولای چې پروجسترون یا استروجن هورمون تولید کړي. همدارنګه په صفراوي د صفراوي مالګو سره یو ځای کولیسترول د هغه ویټامینونو په جذب کې مرسته کوي د انسان سره چې په غوړ کې منحل وي. چې هغه ویټامینونه څلور دي، یو د ای په نامه سره یادیږي، ای په نامه سره، ډي او کې، یعنی که موږ مو په غذایي موادو کې دغه ویټامینونه اخلو، که زموږ په بدن کې کولیسترول وجود ونه لري، نور بدن نسي کولای چې دغه ویټامینونه په غذایي موادو څخه و دوران ته یا د انسان و دوران ته داخل کړي. د کولیسترول انواع ته کراسو چې په ډېره امنه او ساده ژبه سره تشریح کړم چې د اوریدونکو لپاره خاصه کوم تاوم نسي، کولیسترول په دوه ډوله سره ویشلی شو. یو هغه کولیسترول ته ویل شو چې ښه کولیسترول ورته ویل شو، یعنی د صحت لپاره چې ګټور وي، او هم هغه دی چې بد کولیسترول، یعنی چې د بدن لپاره مضر وي. هر څومره په هر اندازه سره چې هغه کولیسترول چې د بدن لپاره مضر وي په د انسان په بدن کې مقدار ډیر سي، د نورمال اندازې څخه چې مقدار ډیر سي، دا کېدلی سي چې د مشکلات سبب وګرځي. یعنی وخت چې د بد کولیسترول اندازه تر هغه نورمال اندازې څخه په د انسان په بدن کې لوړیږي، دا د رګو په سطح باندې رسوب کوي او د رګونو په قرار کرا سره په عصبي سره تنګوي، چې په نتیجه کې د وینې مقدار یا د وینې جریان و هغه ورګانو ته چې دغه رګونه یې تنګ کړي وي هلته په کافي اندازه سره نه رسیږي، او په هغه ورګانو نه د مشکلاتو سره مخامخ کوي. په تر مثال که موږ تاسو د زړه د مثال په ډول سره ورته وګورو، یعنی که وخت کې چې بد کولیسترول په وجود کې اندازه ډېره سي، او دا د زړه د رګونو د تنګ کړي او یا هم د بندش سبب وګرځي، د زړه د ابرازو سبب ګرځي، او بالاخره په ساده ډول سره ویلی شو چې د زړه د حملې سبب هم ګرځي. ډاکټر صاحب، تاسې د کولیسترول د ډولونو په اړه، یعنی د بد او ښه کولیسترول تر مابینځ مو توپیر وویلې او یادونه مو وکړه، نو بد کولیسترول څونه خطرناک دی او د اندېښنې وړ دی؟ د بدو کولیسترولو لوړوالی بعضې د خطر لاملونه لري، چې په دې کې عمده د خطر لاملونه یو غذایي رژیم دی. په هغه غذایي رژیمو کې چې حیواني محصولات پکې، د حیواني محصولاتو غوړي ډېر استعمالېږي، په خلکو کې د کېدای شي چې په وینه کې د کولیسترول د بدو کولیسترول اندازه لوړې سي. دغه سره په څنګ کې د فزیکي فعالیت کموالی دی، هغه خلک چې سپورت نه کوي، کم ګرځي، همیشه وخت ناست وي، په دې خلکو کې د بدو کولیسترول اندازه په وینه کې ډېرېږي. دا همدارنګه دغه سره په څنګ کې د سګرټو څکول او بل سن باندې خو مخکې خبرې مو وکړلې، هر څومره چې سن لوړېږي د بدو کولیسترول اندازه کېدای شي چې په دې خلکو کې لوړه سي. او دغه سره په څنګ کې په اخره کې په هغه جامو کې یا په هغه ځای کې چې د الکولو څښل آزاده وي، او خلک بې اندازې ډېر الکول څښي، په دې خلکو کې هم کېدای شي چې د بدو کولیسترولو اندازه په وینه کې لوړه سي. د جنس په اساس په د ښځو د لر په منځ کې کوم فرق ته وګورو، د ځوانۍ په جریان کې په ښځو کې چانس کم لیدل کېږي، او وخت کمه کې چې ښځې خپل میاشتنی عادت له لاس څخه ورکړي، په اکثر مطالعاتو کې بیا چانس د نارینه سره یو شان لیدل کېږي. د امریکا د زړه د سږو او د وینې د ملي ادارې د سفارښتنو پر اساس باندې باید خلک د کوچنیوالي څخه، یعنی د نونه تر یولس کلنۍ پرې په دغه منځ کې باید د اولین ځل لپاره کولیسترول سویه په وینې کې ماینس یا دغه نه وروسته بیا امکانات وي 15 کاله بعده. او کوم وخت کې چې د نارینه ښځې سن په 15 تر 30 دغه نه وروسته تر 15 کلنۍ پرې باید هر دوه کاله یو کال وروسته خپل کولیسترول معاینه کړي، او ښځې هم همدارنګه تر 15 تر 15 کلنۍ پرې باید یو کال دوه کال وروسته خپل کولیسترول معاینه کړي. او کوم وخت کې چې سن تر 15 کلنۍ لوړېږي، د دواړو هم د نارینه لپاره هم د ښځو لپاره دا ضروري ده چې امکانات وي خپل کولیسترول هر کال معاینه کړي. او ډاکټر صاحب، تاسو د یو ډاکټر په صفت کارته وایاست، تاسو توصیه و هغه مریضانو ته یا هغه ناروغانو چې د کولیسترول په ناروغي باندې اخته یې څه ده؟
د جلوګیلې لپاره هغه مرض چې د تداوي وړ وي او یا هم د منیجمنت وړ وي باید تداوي شي، منیجمنت شي، چې تر څو د وینې کولیسترول کې یعنی بد کولیسترول په وینه کې لوړ نه شي. په مثال خلک شکر ولري باید خپل شکر په منظم ډول سره تداوي کړي او تر څو د دوی بد کولیسترول په وینه کې ډېر نه شي. همدارنګه خلک چې بعضې د خطر لاملونه لري لکه په دغړو څخه ډېر استعمال کوي، غوړي کم استعمال استفاده کړي، دغه سره په څنګ کې میوجات او ترکاري څخه ډېر استعمال کړي، که خلکو وزن ډېر وي، بی ام آی تر دېرشو لوړ وي، باید خپل وزن کم کړي، که فزیکي فعالیت کم ولري باید فزیکي فعالیت پیدا کړي، په ورځ کې د نیم ساعت لپاره باید ورزش وکړي، خلک چې سګرټ څکوي باید سګرټ قطع کړي. یعنی د خپل هغه خطر لاملونه چې مخکې موږ ذکر کړه او بعضې هم امراضو څخه چې موږ نوم اخیستی یې، د دوی د امراضو تداوي او د خطرو څخه ځان ساتل د دې سبب ګرځېدلی شي چې د بدو کولیسترولو اندازه په وینه کې موږ په هغه نورمال اندازه سره وساتو چې موږ د صحت لپاره مضر تمام نه شي.